ننګرهار والی حیات الله حیات د دې ولایت د خوګرنو د میملې د سیمې خلکو سره د لیدنې پر مهال و تر دې ورسته ورته په هیڅ ډول خپل سر عملیات د منل وړ نه دي. د دې ناسې پر مهال چې امنی قومندان ولایتي شورا مرسل عبیدالله شینواره ملي امنیت مرسل او یو شمېر نور مسؤولین هم شتون درلود. د میملې سیمې د اوسیدونکو په استازۍ قومي مشر مامور سلام او د میملې ځوانانو ټولنې د عالي کمیټې غړي صابر الله مملاوال خبرې وکړې. دوی وویل په وروستۍ اونۍ کې میملې سیمه کې دوه ځله عملیات ترسره شول چې له عملی بېګناه وګړي شهیدان وسایت کورونه او هټۍ تخریب شوي دي. د دوی د ترسره شوو عملیاتو له امله د ملکي وګړو په شهادت رسونې په اړه د سپیناوي د شهیدانو کورونو د سرپرستۍ ستونزې حل کول او د اوښتو زیانونو د ورکړې په برخه کې د جدي پاملرنې غوښتنه وکړه. څنګه کولی شي دغه سي ناخوالو مخنیوی وکړو؟ د میملې ولس او ځوانان ټول د حکومت سره دي، ولاړ دي څنګ تر څنګ. د حکومت د منګ دی، دا نظام د منګ دی، موږ د نظام مخالف نه یو. ټول مرم کوشش کړی چې د نظام سره ودرېږي، سولې طرفداری وکړو. نگرهار والی حیات الله حیات د ورستۍ پیخي شهیدانو ته د فاتحې مراسم تر سره کړل. د شهیدانو کورنۍ ته د تسلیت او ډاډګرنۍ مراتب وړاندې کړل، ډاډ ورکړل چې د پیخي بشپړ څېړنه یې کړې او جمهور رئیس هم یا د قضیه په جدي ډول تعقیبوي. نوموړي ژمنه وکړه چې د میملې د خلکو په ځانګړي ډول د قربانیانو او زیانمنو کورنیو ټولو پوښتنو او غوښتنو ته به ځوابونه او د حل لارې پیدا کوي. نن رئیس جمهور پنجشیر ولایت ته لاړ او په پنجشیر کې هم دغه موضوع بیگا مور سره شریک کړو. پاغه جه کې د دې پیښې یادونه کړې چې دې بس جدي څېړنه کوو. زه تاسو ته اطمینان درکوم چې موږ هغه پلاوی تاسو ته درلېږلی وو، هغه هم دقیق معلومات موږ ته راوړي. موږ یې د خپل مرکز سره هم شریکوو. د دې شهیدانو غم به هم خورو، د فامیل غم به هم خورو، د خسارې غم به هم خورو، او انشاءالله په دې کې چې هغه څه په موږ پورې مربوط وي هغه به کوو. همدارازي په ډاګه کړه چې تر دې ورسته ورته په هیڅ ډول خپل سر عملیات د منلو او زغم وړ نه دي. د دې لیدنې په ترڅ کې د پیښې پر مهال یو شمېر عیني شاهدان هم د سترګو لیدلې وضعیت نگرهار والی او ګډونوالو سره شریک کړل.